إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ترشيد درسونك منغا ده شرك قباحة تعريف أقسام هذا مشركين وأحوال ده مبينول ده دي دبارتش ده خطرناك مرزنا أو دي خطرناك بمارين جاغيت الشرك ولكي جلاغين منغا محفوظو الشرك دي سمسال لے لکا دی کینسر بیماری چی اللہ سبحانہ وتعالی دی ہر مسلمان پا امان کی چی دا کلا یو بدن تا یو سبانی ہو لگی نا اغیسی چی دی پوری کڑی نینا اغیسی چی دی پوری کڑی نینا دا انسان خکی گی نا بلکہ دا بیارورو زیتی گی نور بدن کی مخوری دوشن دا شرک دی چی دا کلا یو معاشری تا یو قوم تا یو کور تا را ننوزی نو دا غوی دا طبعی سبب مجوڑی دیش ندیر پارا منگا دا درسونا کولا دا مسلیم بینولی او دا دیر پارا چی اللہ سبحانه وتعالی منگ تا بخانو کی نشرک نچی لرین اللہ سبحانه وتعالی بتا گناونا مبخ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ حدیث تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی من لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة سوك چه مغابة سراشي بديس حال كي اللاوي چه دمر گناوني كري چه جه ازمك باندازباني ازمك جه لكك خوشيرك ني كلام آسرن الله سبحانه وتعالى وزبه اوبا خواه نو گناوني خوم طول كو انسانان طول كم زوري و دا غیصر چی بیو انسان کی ولی عدو باللہ شرک و مینو دے تباو برباد شو یہ سڑی کی شرک نے عقیدہ پاکی بیو ام انسان دعا خود کم سے کم کولے شو دا خبر مخ کے بین کرو جی مشرک دا پارا بخانم نیشو وقت کاغستا مور پلا رومی وجدہ دا پتک جی دو عقیدہ خراب دا پا درگاونو با باباگانو بغیر اللہ عقیدہ دا ناغو تا با دعا منکی دا مغفرت دی خبرین اللہ سبحانہ وتعالی با قرآن کی منع کرده ما کان للنبی والذین آمنوا ویستغفروا للمشرکین ندی پاکار پیغمبر اللہ و مومنان اللہ جی مشرکان دو بار بخانو والی ولو کانو لی قرب اگر که خپل خپل والی یادو مغتا مسئلہ مغوالو جی لشرک زمانگنا و زمانگ دا معاشرین زمانگ دا قومنا بالکل ختم شد اللہ سبحانہ وتعالی با توفیق سا ابو منکی توحید راشی آغا توحید چی لگی دلاز انسان تا در اسم شفاعت نصب کی آغا توحید چی لگی دلاز انسان جنت تیسی حدیث کی رضی ابو حریر رضی اللہ عنوی جی ما در اسم تبوسکو من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ یا رسول اللہ استاد شفاعت حق دار بسوکی اقامت بورس تخکول تبوستے و قیمتی تبوستے کی جی ہر سڑوی جی زبا پدر کسان وکیم چی در رسول شفاعت بوتا نسیب کی دا قبوریان صوفیان بریلیان او دا چشتیان و قادریان او جی اسم ردی دو پولم داوی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بزمان شفاعت کی خود دلتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی غتا اول او داوی جی لقد ظننت یا ابا حریرہ اللہ يسألونی عن هذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک على الحدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو حریرہ زمان تک گمانو چلی دی خبری بارکی استاربخ کی سوک تپوس نیشی کولی تب ہم تب تپوس کے بلکی ما دا پتر تلیلی رسنا کی بلی حدیثو بانی دیجی کی دا فائدہ دا ساتھ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پلی حدیث کی خبری خبری تا حدیث ہوئے رہے عن هذا الحدیث نو حدیث دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبرہ وینا او دا غی قرار کول دا غی فعل دا طول بودی گیدن نرازی بیو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب رکو اسعد الناس بشفاعت یوم القیامة
ده قيامت بروز ما دي شفاعت حق دار انسان اغده من قال لا اله الا الله شاك لا اله الا الله هو كبديزي ما حديث ودره نبياهو دير خلق در رسول صلى الله عليه وسلم حق دار دي لا اله الا الله بخلو من دير خلقه ويله شريف ده لا اله الا الله قرر بخلو من ويل ندي بكار نن سباك جدا وعلموه جي دي بلاني جدا كم كار کرده ده كوبر كار کرده یا دا قسم کارونی چې دغه قوم والا کېده د کوپر کارونی نو دا ټول را پاسي د جاهلان چې وګوره یو سړی کلمه یو دی وایي چې د کفر کړی ته وګورئ داسې دا اوس د منلو خبره یو سړی کلمه یو دی وایي چې د کفر کړی موږ د کلمې ویلو سره سره انسان کافر کېدی شي. ښه یو سوال دی د مرتد احکام په شریعت کې شته کې نشته؟ ټولو ته معلوم دي یو سړی مرتد شي. علما په دې باندې په کتابونو کې تذکره کړې ده، حدیثونو کې دا خبره راغلې، قرآن کې هم دا بحث راغلی. دا مرتد چی دا چې مرتد شي دی کلمه وایي که نه وایي؟ کلمه خو وایي. مرتد خو هغه چاته وایي چې مسلمان کافر شي، نو کلمه خو ده ویل، کلمه ویل او مرتد شو. دوه غټ مرضونه نن سبا دا راوتي او دواړو طرف ته غلو ده. کله چې ګوره د الله په شریعت صحیح نه پوهېدی او د ربانیینو او د مشرانو د پوهه علماو سره نه کېناستې نو هر څه به دې ګډوډي. نن سبا دوه مرضې دي، یو مرض دا دی عام چې د ارجا دا مرض دی. ارجا مطلب یعنی کافر مسلمان دی، یعنی ته د خولې نه دا ویستی نه شي چې دا کار د کوبر کې دی. ویل د کوبر دا خو ته وګوره ویل دی یو سړی کلمه وي او دی وایي کافر دی. نو دا بس خلک کافران لگی دی مسلمان کئی، یہ سڑے کافر دی، اللہ تو کافر ویلے، پیغمبر تو کافر ویلے، کافر دی دی کوشش کئی جنا زب دمائی دی مسلمان دانو میگی دمائی دا خو مرز دی و گمراہی دی. دویم دی دویب مقابلے کی آگے دی چلا گوی پا جب بانی صرف دی کوپر داٹا کئی پروت دی نا گوی کوشش کئی چی مسلمان کافر کو دا ولنی کوشش کئی چی کافر نا مسلمان جوڑ کی دوی سے کوشش کئی چی دا مسلمان نا کافر جوڑ کو. علماء لگیری دی کوشش کی چی دی دین تا کافران روالو مسلمانانی کو او دا مرضیان چی کمو که دا مرض دی اگوی دا کوشش کی چی دا مسلمانان بسنگ دی کافران تاڑاو اگو با دی کوشش کی لگیری نتر دا قیده نشی کچا گناه کبیره اکڑا دا شرک نالاو بلس گناه اکڑا مرتد دی کافر دی دغه پلانه مرتد پلانه کافر پلانه مرتد پلانه کافر له گزاره کوا او کچر ته تو وی چله گزاره کوا نو ښه چې الله ته کافر وینه به ته بوش ګل الله ته کوم ځی کافر ویلې وی ما دغه مولي سبنه وریدلی پلانی سبنه مې وریدلی نو موږ ګور الحمدلله زموږ منهج په منځ کې کوم ته چې الله او الله رسول کافران ویلی دا کافران دي کمو تو چه اللہ و دا اللہ رسول کافران دی موتا سوی کجی بسل بند کفر فتوه لگا ما خبر دا کولا چه دیجی که رسول سمو چه کلیمه ہوئی نبیم دا خبر بین کرد چه کلیمه ہوئی لسرم انسان کافر که دیش پا بای من ما دا خبر دا مرتد دا وکڑا درشان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کسان سر جنگ کرو کمو چی زکاة نو ورکو داگی دو ورکول نو انکار کرو اگوی کلمه ویلی کنو ویلی مرتد شیو بیا کلمه ویلی مرتد شیو کمو کسانو چی لعلی ردان با حق غلو کرو چی وریازو باللہ علی ردان دیسی دے لکا اللہ علی ردان کن دو کنستا ووری بگولگا اگوی دو روزار اگوی کلمه ویلی کنو ویلی کلمه خواه اگوی ویلی دیوی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ رئیس رضا خبر کولا نو دا کلمی ویلو سره سره مشرک و کافر کی دیش نو کدیسی دیکھڑی چی کم سره کلمه وی دا مسلمان دی نو بیا خو خبر ختم شو بس بیا خو دا دین دا چی سمرا مسئلی دا توحید و شرک دا بس گو دا بندی کو سیرت دوی کی بس کلمه وی او چی سکی کوا کلمه وی بود تسجده لو کلمه وی قبر تسجده لو کلمه وی باباگان و مناقیده ساتا کلمه وی تاویزونا ونی گٹی چی بسا عقیده ساتی ساتا مزیدی خو صرف دا چی پجب بانی کلمه وان پا مدینه کی چکم منافقان در رسول سر اسیدو اعتقادی منافقان دا کافرانو که مسلمانانو
كافران عقيدين وقال كافران الله ده خبره بيان كده ظاهره كي كلمه ولا كني ولا ويله كلمه باوجود كافران دي دي كلمه بني عمل بكار دي ذكر رسول الله حديث كي سوي ما كده من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه كم شرج لا اله الا الله ده اخلاص سرا اخلاص رسمته عمل بيوكي بدي كلمه كي اخلاص لا اله الا الله نشتي معبود بحق ماني سوى ده الله نبي ابو دي عملك اخلاص بكره اخلاص ده تبي ابو ده الله ده حق بالشال نورك دي انسان تبي الشفاعه ده رسول الله نسكي وده حديث بصحيح البخاري او امام احمد بن حنبل رحمه الله مروي نجي كده بقى ده قيد ولا قيدو چه ده اخلاص سره به وي نو ده نور چې کوم مشرکان دي کلمه گو مشرکان هغه دې نسې شو هغه دې نو وته دا شفاعت هغه ته نشي ملای دا سمر مسائل چې موږ بیانو د توحید او د شرک ده در دې لپاره بیانو چې الله سبحانه وتعالى موږ له د مرګ د توحید په حالات کې راولي چې رسول الله شفاعت موږ ته نصیب شي او د دې لپاره بیانو چې موږ جنت ته لاړ شو یو عجیب حدیث ابو ذر غفاري رضي الله عنه يزور رسول الله صلى الله عليه وسلم اتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه ثوب ابيض وعليه ثوب ابيض وهو نايم الرسول صلى الله عليه وسلم كبري جوري ودو نما ود سواني اتلا احترام ابو الرسول صلى الله عليه وسلم ثم اتيت بيبش ورست العالم وقد استيقظ الرسول صلى الله عليه وسلم ويبي الرسول صلى الله عليه وسلم ما من عبد قال لا اله الا الله كم سليت لا اله الا الله هو ګوره په حدیثونو کې کوم ځکه لا اله الا الله ویل لا شي نو دغه شرط په دې بل حدیث کې لګېدلی چې لا اله الا الله څه مطلب دی یعنی عمل پې کوي کوم سړي چې لا اله الا الله وي او په هغې باندې عمل کو عقیده کې شرک نه و عقیدې د توحید مضبوطه وه ثم مات على ذلك او د مرګ پورې په دې عقیدې الا دخل الجنه رسول الله جنت ته بزي د دې خبرې تفصیل به تیر شوي درس کې مخکې کړو چې جنت ته تلو مطلب دا نه چې دی به ډایرکټ جنت ته ځي که ډایرک جنت ته تلو حقداري ډایرک بزي او کنه الله ته د نور ګناونه شرک نه لوچ کوم ګناوی دوت الله نه بخي نو الله به العذاب ورکی خو اخر به چرته ځي جنت ته بزي دا حدیث مطلب دی ابو ذر غفاري یا رسول الله وان زنا وان سرق خکه وسره غلا کې او زنا کې نبی یا رسول الله ته یې چې وان زنا وان سرق بیا د ابو ذر یا رسول الله وان زنا وان سرق یا رسول الله زنا کې نو بیا او که غلاګانی کې رسول الله و ان زنا و ان سرق که زنا او که غلاګانی کې عقیده چې د توحیدی د اخر زی جنت بیا و د و ان زنا و ان سرق یا رسول الله د ډیر دغه غیرت ته یعنی د ګناونو سره بالکل نه لګیږي یا رسول الله زناکار سره رسول الله و ان زنا و ان سرق على رغم انف ابي ذر ابو ذر کې د خپل پوزه په دې خاورو کې ککړ کې غننه نبی ابو مجی جنت ته ما هي درځي وکانا ابو ذر اذا حدث بهذا كلت ابو ذر غفاري دا حديث نو په اخره کې به وي وين رغم انف و ابي ذر رسول الله خبره به وکړه ک ابو ذر پوزه په خاورو کې ککړ شي غوند سره به جنت ته د مزید حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ما خبره ده کول چې زمونږ د جنت په کار دي زکه موږ د توحید بیانو زکه موږ د شرک نه مونږه او زکه موږ د خلکو سره د دشمنی نه غشتي ټول دنیا ټول دنیا يهود او نصارا مشرکان د خودي کم چې غیر مسلمان دي خو کم چې نام نهاد مسلمانان دي او توحید به کې نشتي هغه ټول هم د کافرانو په سبب کې ودریږي زموږ په دشمنی کې خطرناک خلک وي چې نن سبا چې څومره تدابیر او تخطیطات کیږي مسلمانانو ختمولو لپاره نو باغو کې ولنې هدف او هغه کسان دي چې په وابیانو باندې مشهور دي دا ختمول غواړي ولې ځکه چې دوی هغه سوچه دین بیانې سوچه عقیده بیانې نو چې سوچه دین او عقیده دي ومنله نو خو به کامیاب شو کنه هر څه دې برابر شي او هغو دا نه غواړي چې هر څه برابر شي مزاراتو د زیاتېدو ان شاء الله دا په بیان کې راشي مزاراتو د زیاتېدو اسباب اسباب ولې په دې ملکونو کې دا مزارات جوړ شوي دي مسلمانو ملکونو کې درګاونه دا یو سبب دا دی د دې زیاره غزه کې دا خبره کوم دا یو سبب دا دی چې کافران د غوی سره مالین د دنیا کې کافر موت سره چته امداد نه کوي چې تل الله کور جوړ کړي او پای کې الله دې سجده لګو دې چې کې دې نشي کې
یا مثال کې کافر به مال تنخوا راکړي انګریزانو مال تنخوا راکړي چې ته خلکو د توحید بیانوه ته خلکو ته د پیغمبر حدیث بیانوه نه خو دا صوفیان او دا قبوریان د قبرونو د چې پراته د درګول دوی له باقاعده د انګریزانو د ملکونو پیسې راځي بلکې په برطانیې کې او په دغه ملکونو کې په پریډو باندې یو چینل خاص دی صوفیانو دی چې دوی هلته خپل نشریات کوي څه وجه ده چې د اجازتونو دوی ته میلاوي او څه وجه ده چې دوی د درګونو لپاره پیسې د بهر نه راځي هغه کافرانو ته هم پته چې دوی د دین څه دین لري پرې لګیا دي پکې ځکه چې په دې درګونو کې چې مصروف شوي او په دې شرکیاتو کې چې مصروف شوي نو صحیح دین به د نسی شي او بدنه پاتې شي نو دا کېدی نه شي چې یو سړی چې په ما کې صحیح دین دی او زه د مزاراتو او د درګونو او د باباګانو سره تعلقات دي نه یا به دا کوي یا به دغه کوي دی مزاراتو او په دې شرکیاتو کې چې ورننوځي د دنه توحید جهاد قرآن حدیث د هر څه دې لاړ شي نو چې د هر څه دې لاړ شي د دنه به صحیح رشتي اوس زموږ په دې ملکونو کې صوفیه شتي که نه صوفیه او تاسو پېژني پاکستان افغانستان ډېر د ملکونو دې ډک دي ګډېږي چې دوی څه نقصان شتي دوی نه کافرانو ته ګډېږي ژاړي دي ګډېږي هغو له ښه پیسې راولېږي وایي ښه زور ورکوي ګډېږي خبر دب کی گڑی کی چھوتی گی لگی سندری پہ ہوئی سندری دغه ویرا ناتونا ٹھو سندری دی بسل کی او دغه رپ رپے بازار راولی ادری دغه رپ رپے چ پرش دا لاس یو سردی سو لگی یی باغ کی جی سی چلو یی بس بے سی ٹو پھنا وئی پٹکے اخوا پروتی او دے دے اخوا پروتی او یو سو کسانی او دنی ویلی غورا ٹنکڑے ابلز می ویلی یو غٹ سڑے نظم دا موحدین ملگری اغوی د الله په توفیق سره لګیا دي دا کار کوي د دوی دا خبرې را ښکاره کړي د اوسه پورې دا موبایل چې نه هم شوي د خلکو زیاتو خلکو زموږ په خبرو یقین نه و ملګر کو دا له حدیث دوابیا دوی خو بس دغه د ناستې پلاني کې دا مرض ده پلاني کې دا مرض ده اوس موږ په خپلو سترګو وریو درس اوس یې مني نه هغه دغه غټ یو کټۍ غوندې کوي چې رای وسو په هغه باندې چې دا رپرپی راغی که نه نو بیا هغه د چا د راټینګولو هم نه او چتی دو دیز مکیل او چتی دو دیز مکیل براتو او بد حل بانی او کم سیب چی ہوتا ناستی کم چی لکھ کرن تو نرہو دی او ما تاستی ما زودا سلو مشرکینو آجائی بات بینو دا یو بگی جمع خیل ران پا دوی کی یو دے اگر تو لکی کرن والی سرکار دے کرن تو نخل کلا ورکی دا اگر سلی جلاس ملاو کی رکی 220 بجلی تار لجلی راس ورکی او در ټوپونه او در ټوپونه وی وجد کی راغی وجد او بس وی در دی بزان لی دنیا کی امام ابن سیرین رحم اللہ وی پا دیوالی کی نوی جلا وجد برای جی کی نرائی جی تب دیوال برای کی نو یو دنگ بیلڈنگ دیو خی جو ابیاد اگر کرنٹ والی سرکار بزیر آوالا دی دور کرنٹو نا کرنٹ نا کرنٹو نا دور برکی ہوکا دیو خوزی دنو بیا ماتو گوائی اب پوس قالی خکولی ایسیانو ده لگی دلی کیمری لگی دلی دنیا را جمع شوی ادو ویرو را شو پروگرام دینن ای کرنٹون خود با دوی گرائی اگر سر ما شمایانی بسی روستی بوداگانی بسی روستی سیتی خلکو دی عقل تا دی انجل عقل زمان چرتا دا پا دنیاوی امورو که من سمر عقل استعمالو ولی لازم که سوکم دوکا کولشی پا دنیاوی امورو که سوکم دوکا کولشی نیش پال آسان هم سوک نیش دوگه که او دی خیلی نی هلی که محمد ابن عبدالله صلی اللہ علیہ وسلم دین بد دایی چی بایی که بدا گڑا کی داگه دین بدا کرنٹونو والی داگه دین بدا خلی کی چی داگه امتیان او داگه صحابه کرام دیسی بودا گدای چی دی او بی داگه دا پارا عجیبا عجیبا دلائل زیو پر دیو صوفی سر ناسو باسی ما سر شروع کو جو ما دوی چې ولې ته دغه نه منې چې دا موږ چې کوم چلونه کوو ما دا خو زه نه منم ولې ما دې منې چې دلیل شته قرآن کې راغلي مولا وایي قرآن کې دا راغلي دی وایي ته وایي چې دا نشته ما قرآن کې کوم ذکر دی وایي چې د ابراهیم علیه السلام مبارک راځي چې اواهم منیب خانو ما دې کیسه دي دغه هیڅ نشته اواه مطلب داره چه اغا رجوع کون که و زره نرم و منیب این عبد بگی برو خبر ختمش دیگه سی ابراهیم علیه السلام خوبای زمانگ
د جماعت د موحدینو خو امام دی هغه قران رواله او د اول نه د اخره پورې زی بزر ابراهیم علیه السلام د مشرکینو سره مناظرې او خبرې در اغلي د تاسو جنګ بحث مباحثې کوو نو د موږ د هغه نه زده کړي وایي چې نه کنه دغه خبره تاسو نه پوهېږي په قرآن وی اوه مطلب دی وه وه ویلو والا دا ثابت شو موږ چې دا هو هو کوو الله هو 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 وي دغه دی ابراهیم علیه السلام هم کول دی مله دلیل دی کړو خامې په دې ګډا باندې څه دلیل دی دا څوک را ګړي وي دا په قرآن کې ما په قرآن کې دا راغلي چې دا چې موږ وي قرآن کې شته زاهدیم زیار سره قرآن نه ثابتول ما ثابت دی قرآن کې مزي لو انزلنا هذا القرآن على جبل اللو كده قرآن جدا ما بغير نازل كده لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله ده غير بس شيء ريزري زي شيء ما تبي مليس بغير في ريزري زي كي نفهم قانا بدأت شلو ده نكي غير وي ريزري زي شيء نفهم قانا ده شلو جي بدأت توبونه بيا بزاد نبويه ډېرې خبرې ما دغه سره وکړې غرض دغه خبرې ټولې نه رانقل کوم خو تاسو ته مې شوک چې دوی هغه دلایل او دوی هغه عقل دا پکې هغه مولا دی دا پکې هغه مولا دی وایي په غر چې دا چل کېږي نو په موږ باندې دا چلو شي نو بیا دې تپوس ته ځي چې دا په کار دی چې د قرآن د لاسه خو په تا باندې دا چل نه کېږي هلته خو په خوږ اواز کې دا د سندرې وایي تاسو د دغه ټیم کې دا کرنټونه چې دوی له ورکې قرآن تلاوت لګېدلې کرنټونه چې ورکوي درې څلور سپیکر ته ولاړ یو سنتونه وایي شرکیناتونه او دوی ورته دا ګډېږي لاندې انګریزان یهودو نصارا مشرکان دوی ښه باقاعده د دې صوفیو د دې خلکو سپورټ کوي ولې سپورټ کېږي باقي څه نشته مړل هی دي که نه د ده په شان که په ملیونونو شي او دا ځمکه ترې ډکې شي څه پیده پکې شتي هېڅ پیده پکې نه هېدي حکم پر زما اوس ته عقیده د توحید شي نو بیا خو دا په هغو باندې ښه نه لګېږي ځکه چې موحدین پیدا کېږي صرف په د الله بندګي کې دا خبره نه ده خوښه الله سبحانه وتعالی دې زموږ د عقیدې د توحید عقیدې جوړې کړو الله دې بیا په دې عقیده باندې موږ د مرګ پورې ساتي زم چې الله تعالی د توحید د عقیده ورکړې کنه نو هغه ته زه دا وایم چې یو مبارک شه ته د مالدارانو مالدارې چې ما زه غریب یم دیسې مو چې ما باندې سختې ما باندې مصیبتونه دا څه سختي څه مصیبتونه ختم شي خو ته خو الله دیسې مالداري در کړې دی چې د دنیا خلکو سره دا مالداري نشته د توحید عقیدې در کړې دی چې ستا د تندې صرف رب العالمین ته لګي ته نور د الله نه څه غواړي ستا تعلق یوازې د هغه سره ته نور د الله نه څه غواړي دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې ګوره شرک د دوو خبرو د لاسه خور شی دا اهمه خبره اولنی خبره د نیکانو خلکو مبارک یو غلو کول د حد نه وړېده د دې لسه شرک خور شي دا غټ سبب دی د شرک د خورېدو نیکانو خلکو مبارک غلو کول غلو څه ته وایي د حد نه تېر وته ته وایي نوح علیه السلام قوم لره شمه واقع بیان کړو دغه نیکان خلک مړه شي هغوی تصور کوو بیا ول تصویران جوړ کړو بیا د هغوی بندګي شروع کړه د څه د لاسه دغه نیکانو خلکو سره محبت خو هغه محبت د هغه حد نه زیات کم حد چې شریعت کوله نو ذکر رسول زم شوي لی به حدیث کې لا تطرونی زما مبارکي و غلو نه کوي دا لارې بند کړه ځکه که تاسو زما مبارکي غلو شروع کړو کوم مقام چې الله مال راکړې دغې نه موچت کړم نو بیا وګورې دغه شان کیږي لکه څنګه چې نصاراو عیسی علیه السلام یې راوچت کړو د الله زوی ته جوړ کړو د نصارا د عیسی علیه السلام دشمنان دي که محبت وسره کوي محبت وسره کوي د محبت تر اساس دین الله زوی جوړ کړی دشمنی تر اساس دین یې جوړ کړی د شان یهودیان د عزیر علیه السلام سره محبت کې محبت تر اساس دین الله زوی جوړ کړی زموږ په ملک بریلین صوفیان دوی د رسول سره محبت کوي دوی په ګومان کې اگر که حقیقي محبت دغه نه دی دا ډیر محبت تر اساس پیغمبر او چرکړی د الله درجه ته ورسوله د نیکانو خلکو مبارکي غلو کول د انسان کفر او شرک ترسي لکه زموږ په دې ملک کې رقم درګونه دي او هر کس د خپل علاقې او د خپل دغه حالات ښه معلوم دي د درګونه ولا د باباګان او د شهیدان او د پلانې کاکا د پلانې د ولانې د دې ټول د قبرونو چې خلک زی
وليعوذ بالله او درز کی شرکیه کارونه کی در غلود لاسکه سیدن نیک انسان سره محبت وک خو محبت کی ته دومره مخی ته زی دومره ته مخی ته زی چې انسان دی راوچو الله درځي تیری ورسو زمون ټول د خپل پیغمبر سره محبت او د الله په توفیق سره دا خبره کوم او تحديثا بالنعم و نعمت بیانومه زمون د سلفیانو چې رسول سره سره محبت ته دومره زمکه به مخ ته چې رسول سره محبت نشته زمون د ټول دشمنیانی او د خلک را په سسوي او سس سختي تکلیفات چې سره دې مغتا هغه خو موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې محبت د لاسه د غزي ته ورسوي چې هغه موږ دغه سره محبت کوو یا خلک شکر باندې سنو موږ دې شکر باندې سنو موږ دې خو موږ بیا مو سره دا وای سبحان الذي اسرى بعبده الله تعبد ولا بنده وتولى بنده د اولوهیت درجه ته نه وځتو بنده دې نو بنده دې خدا بنده دې نور بندگانو په شان لري خاصیت دې د اړتیا پیغمبر دې وحي دې کی خدا بنده د رب درجه ته غونی شي رسیدې کړه زګیستو ستاسو د فائدې خبره ذکر کوم چې همیشه په منځ کې اوسئ زموږ د دین دین الوسطیه دې ته ویل کی دې نه زیاتې کې نه کمې کې ته په حق بګی باندې زیات مثالونه یو مثال په داوله د رسول سم مبارک نو ډیر خلکو د دې شریچ د رسول مبارک د حد نه اوریدلې دي رسول سم ویلي الله ویلي دا زما بندرې خاصیت دې درې پیغمبر دې د خبره به منی د عزت وکې د دفاع وکې په دې باندې ځان قربانې د موږ الله سبحانه وتعالى خوري په دین کې راغلي دا حد دې یو سړی د دین اوري غلو کوي یا رسول الله مدد او د رسول سم خبر لزو دغه شفاعتونه غواړي او د رسول قبر لزو ز غریب شې مال دارک زما بیماری نه ختم کی او دغه قبر ته سجدی لګو اوس ته پیغمبر او چې چا درجه دی ورسو د الله درجه دی ورسو به دویم قسم خلک کوم زنګ ملکونو کیشتي اغه وی الله چې رسول سم لکه مد درجه ور کړی دا غینې پیغمبر را کوش کړي نو ګور دوی کمه وکړه او نو رسول جوړ کو زیاته وکړه دوی کمه وکړه کمه څنګه وکړه لکه اوس دی مولوی صاحب خبره ده د امام صاحب خبره ده په کتاب کې یو عام امتی یو خبره لیکلې ده نه دی به د دې امتی او د دې مولا او د دې امام صاحب د خبرو لپاره دومره زور ولګي چې پیغمبر خبره غر سم ختم کی نو چی شو هغه حق کم چول الله ورکړي ته خو هغه ادا نه کو موږ الحمدلله په منځ کې رسول الله هغه مقام ورکو کم چول الله ورکړي او د الله مقام ته نه رسو خالق خو خالق دی کوم چې مخلوق خالق ته رسیدي شي د باز کسان د انسان سره دوره محبت وکړي لکه د رسول سره دوره محبت وکړي چې هغه رب تیر شو کوم رب چې دا رسول سمې پیدا کړي هغه تیر شو هغه حق ختم کو او زه د سره محبت کو دا سم تاسو لري مثال درکو په دې وسطیت باندې چې په منځ کې اوسېږي د حق عقیده ده یعنی په دې باندې موږ سره نورم ډیر زیات مثالونه نورم ډیر زیات مثالونه خو موضوع برن بیا په دې خبره کې وګدې شي نو غټ سبب د شرک په دې دنیا کې د خوریدو هغه سره یعنی کانو خلکو مبارک غلو کول سیده بابا سه په پلانې سه بخښړې شیخ عبد القادر جیلانی خښړې دا بخښ خلک تیر شي خو دې خو خلکو سره نور محبت خو موږ نه کوي چې راویلو د الله درجه ته ورسو نه دویم سبب هغه دی ستورو کې او په دې نور او سپومې کې عقیده ساتل د دې د لاسه شرک خور شوی په دنیا کې او په هغه باندې ابراهیم علیه السلام د قوم واقعا د شند بلقیس واقعا او نور دې چې قومونه او وشتیم نه دا دویم سبب دی غټ سبب چې د دې د لاسه شرک په دنیا کې خور شوی چې انسان په ستورو کې عقیده ساتي نه سبا ګوري د مسلمانانو کې چې کم کمزور عقیده ولري هغه ګوري په ستورو کې عقیده ساتي دا ستوري چې الله تعالی چې دا راځي درې باران بکی ترکه باران خو الله کې دی ویل ستوري کړي عقیده اوس هته لبسه کې په ستوري کې عقیده اوس هته په نور او په سپومې کې او دا اوس رم یاد ساتي چې دا شرک چې دا په اصل کې بندګی ده د شیطان یو سره وایي چې نه دا څه وي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله مجموع الفتاوی کې وایي کل من عبد غیر الله چاچیم د غیر الله بندگی کوله فانما يعبد الشيطان
وإن كان يظن أنه يعبد الملائكة والأنبياء أجل كغدا جمان كي جزء الملائكة والبيغمبران وبندقيكو يو سلي تلي الشيخ عبد القادر الجيلاني خبر دبرو تسجده لقوله دوز بندقي كي كان دا غبا جمان كي ويزا بندقي دا كوما الشيخ عبد القادر الجيلاني تزد ما سجده لقوله حقيقة كي دا چاة لا سجده لقوله دا دا شيطان تلقوله زكا جدا كاروة خول شيطان دي مدا شیطان ته بند د شیطان بندگی شو لکه مونږ ته الله ویلی دي چې تاسو قبله ته مخ کوي کعبه ته مخ کوي دغه کعبه چې کومه ده د دې په دې ګټه کې او د دې په دې آبادی کې د خپل ځان دې سره برکت نشته نه غچاله سو پیدا او نقصان ورکولای شي نو بیا مونږ ته ویلی مخ کو ها دا الله مونږ ته ویلی نو په حقیقت کې دا د الله بندگی ده د دې کعبه بندگی نه لك الله سبحانه وتعالى ملائكه توي وي ادم عليه السلام ته سجده ولا گوي نتا سو جاوي ده ادم عليه السلام بندگي کولا نه بندگي خو گوي ده الله کولا ولا امر وتر الله وكن نه دغه شان په اصل کې ده مشرکان چي دوی د چا بندگي کوي دوی د شیطان بندگي کوي ابراهيم عليه السلام چې خپل پلار له دعوت ورکو د توحید او دا ان شاء الله پر روان درسونه کې راشي ابراهيم عليه السلام د خپل پلار سره خبر اتری یا بحث و مباحثه د توحید په موضوع باندې ابراهیم علیه السلام د خپل پلار سره چې کله دا بحث و مباحثه کوله نو باید یو خبره دا کړې وه یا ابتی لا تعبد الشیطان ای پلار د شیطان بندگی مه کوه د هغه پلار خو ظاهره کې چې د شیطان ته نه سجده لګوله او نه هغه زه بندگی کوم خو دې چې د بوتانو ته پروت دی او د بوتانو بندگی کوي نو د طریقو د چا خورې دوت الشيطان خوي الله سبحانه وتعالى بسورة ياسين كوي ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إذا آدم أولادا ما تستويل نوجي الشيطان بندقي ونكوي من الشيطان بندقي شاكري له نديزي كمطلب داشو چه كم خلق چه الشيطان خبر مني چه صوت آغو يا غكي أو شريط بري خود دي ديب حقيقت كي بندقي ده شاكي ديب حقيقت كي بندقي ده شيطان كي کمنګه دا غواړو چې زمونږ د معاشري نه شرک ختم شي دا غټه بیماری چې دغې د لسه د انسان دنیا او آخرت تبا کی نه دغې د پاره به د لارې بندو لارې شرک ته یو عمل انسان شرک ته رسي هغه لار به بالکل بندو دې د سد الذرائع وای هغه لار بندول چې تا دغه حرام کار ته رسي ګوره شریعت زمونږ د دې توحید د عقیدې څومره خیال ساتلی رسول الله صلی الله علیه و سلم د دینه مونږ کړیو چې تاسو به قبرونه نه دنګوي قبرونه به نه دنګوي اوس آیا دا خبره لازم ده چې سړی به قبر دنګی نه دی به عبادت کوي دا لازم ده نه ده لازم هر څوک چې قبر دنګی هغه بندگی کوي نه به ولې پیغمبر صلی الله علیه و سلم مونږ ته چې قبرونه به دنګوي هغه مونږ ته به دیو یو لار بندای چې سوال کې دي چې په دې لار باندې قبرونه دنګيږي دنګيږي باندې نه به جوړ شي درګهونه به جوړ شي ما شان شي وي ځکه رسول سمو چې یو لږ دا قبر دنګ ساتي او نور مو چته وي او کوم چې کوچې ته واري کوي وره چې دا دروازه بالکل بند شي ګور رسول سم دې نه منه کړی دا چې قبرونه به سیمټي کوي نه په دې باندې ولیکل نه کوي ولی دا دروازه رسول سم بند دی چې دې خبرونو ور سره به دې سره تعلقات جوړ نشي چا چې رسول سم دا خبر نه منلی لاړ شي هغه حال وینه رسول سم خو ویلي چې قبرونو دنګوي مو راشه موږ ورته وخایو او تاسو به دې لري می هغه به باندې یاري کړی دی لپاس با قاعده د درگاه کې خلک وسی اته لنګری دی یو شی دی بل شی او موږ له دا خبره کوم چې قبر دنګې بنه دنګې راغو به باندې یاري کړی دی پورا او درته هم خصفا خبره کوم چې په دې قبرونو باندې چې څومره خرچي کیږي او دا مشرکان کوي دومره خرچي چې د الله په کور کې نه دي کړی او نه کوي د الله په کور کې ته لاړ شه زموږ د ملکونو کې وګوره کنه تا ته به قیمتي ځای قیمتي روخام دا به ته به درګونو کې ملاوي قیمتي روخام بجلی دا غزین نه کټ کیږي کنیکشن یو ته عجیب عجیب کړی اکثرو کې سیان لګیدلی ابو جمعات کې وجره یو پنکر کې دی هغه هم کله چری کړه نه چری خولي براماتي په خلکو باندې ورته کې چې د تعلق د دغه قبرونو سره جوړ شوی په دغه باندې مهم دی
دا مشرکان نه دي بريليان صوفيان دا قسم خلق دي باغ قصه دي شيخ ميني جي وي دي قبرو تذكير رايزي دسه تذكير بغرايزي القبر هاي وي كان القصه كي وي قبر لا تلاو كچرت جو توي جو قبر خوال لاما اصل خوغ بنت روا بس دي وسم متاثرش او زدي قبر بخوا كي ناس مداغين ما تدا واز راغي دي سوق سب خوشالش قبرو سره غټ تعلق کچه دلته کور تذکرې شو کې جمعه ته تلو مې کې ابي ته تلو به نه خپوش یا بیان ته پرې دي او د دې ګور دی ول الله خبرې او قبرونه وایو نو د قبرونه سره لګي ما خبر ده کول چې ګور شریعت د دې دنګ آبادی نه منو کړې لیکلو نه منو کړې دې دلاس ها رسول الله صلی الله علیه وسلم سوې وي د قبرونه به جمعتون نه جوړوي او په جمعتون کې به قبرونه نه جوړوي ولی لاري بند کړ کنه چنن خو سید استا پر جمعه کې قبر دې ته زه بندګی نه کوم رورو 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 دې بندګی وشو تلاړې مړ شو کشران درالو رورو دې قبر چې بده جمعه کې دې خبرې شړې کې چل لګنه د خوشیل زنه بروت ابي رورو رورو نو بده جمعه کې د الله بندګی ختم شو چې شروع شو دې قبر ولا بندګی شروع شو یعنی لا شي که زما په خبره یقین نه وګوره هغه جمعه تونه پکه جمعهونه کې چې دنه قبرونه دي لار شي زغ علاقه ولا نه دي قبر مبارک ته پوښي کوي و دي کې سوق ته سوغه دغه قید به ته استعمال شي لازم به د سره سړي عقیده تړلې شي وي د جمعه کې د فروت ته نه دي چې موږ کوي په منځ کې د دې سوچ الله ته نه وي د دې سوچ چې موږ سره په جمعه کې د پلان قبروم دی ګوره الله نه وړ دي کوه نه وړي وو وړي ځکه ګور رسول سم د دروازه بالکل بندې رسول سم سوې وی قبرونو کې به ډیوی نه لګوي چې تاسو ته ډیوی لګولې او لیټونه دی لګولې او بوډونه دی لګولې د دې رسول سم نه کړی یو خو دې ضرورت ته چې کله مړی خخې زه راي خبر نه کوم د زوم په ملکونو کې یاره کو کې را ډیوی می وی لګې په مونباتیا نه ځن سره غسه قبرون لږی په خاص شپو کې ولې رسول سم دې نه منه کړی دا رسول سم ته وی چې ګره دلته هیڅ نشته د دې قبرونو ور سره هیڅ نشته ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم لو اذا استزوج انسان استزوج بندگان دي دي چې رسول سم کوشش کوي چې الله رسکی د بندگی دغه شان رسول الله سلام خپل ځان مبارک ویل دي غلو بنه کوي زما مبارک انما انا عبد الله زل الله بندېم او دغه پیغمبر په یو حدیث کې ویلي زوی حدیث خزي حدیث زنانه زوی ما لکه څنګه چې تاسو را مې اندی وي دا خبر رسول سمول کی در دې لپاره کی چې ولار بندې غره چې ما د الله درجه ته ونه رسوي دې کی اشاره ده چې زه دې چې زنانه زوی ما چې غشته زوی میند به شم مطلب یې زه دې زنانه نه پیدا شوم او رب العالمین دې چانه پیدا شوی نه مطلب دا چې زما پلار شي زما مور شي رب العالمین خو نه پلار شي نه مور شي او نه داغه بچی شي دا ټول خبرې چې رسول سم کوي یا شریعت موږ ته بیانې د دې لپاره چې دروازه سه شي دا بند شي حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم په هغه زنانه لعنت ویلې کوم چې قبرون لزی بار بار ها یو پیر نیمزی یا بلار تیری دعا د پر ورله هیڅ خبر نه خدای کوم چې کورون نوزی او ډلی ډلی وزی او زی راځي به مخه رسول سم په دې زنانه باندې لعنت ویلې ولی لازم خدای چې زنانه په مقبره ته ځینې د شرک کوي دا لازم ده نه ده لازم خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره دی لپاره وکړه ځکه چې د زنانه چې د مقبره ته راشي خو دوی سره نرم دي دلته به چې چوغاري وي چې دین شرک مونږ نه کړی دوی د زنانه دوکه کې گیزر کې دي چې د عقیده خراب شي د قبرونو ور سره تعلق جوړ شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دروازه سکړه هغه بند کړه فتنه تیم جوړې دی شو رسول الله هغه دروازه بالکل بند کړه نما دا خبر دی پوری وکړه کبیل پرز منګه دا غواړو چې زمونږ معاشره او زمونږ علاقه کې شرک نه وي نبی به منګه ټول هغه دروازې بندو کوم چې انسان دغه ته رسیدا شرک ته دې قسمه کتابونه به نه رالي چې بای کې د صوفیانو او د قبوریانو د قصې وکي قبر لورل دوش او قبر لورل مو دوش یو کس به خوب کوي دوش او دوش دې قسمه کتابونه به لري ساتي چې کله زمونږ مکتبي او زمونږ کورونه د دې کتابونه صفاشو نبیا بچیلې موږ مطمئن شو چې او زمونږ بچو ته یا خزی ته یا مشرانو ته څوک د شرک لاره نه شو کور کې کتاب پروت
او دې کتاب کې دنه شرکیات او دنیا قسمه قصی په کې نسبه تر خلکو عقیده برابر کی لو خلک د پاکستان نه د افغانستان نه حج لر روان دي د وزه حج لري په دې رپورت کې ولې یو کتاب ورکه به دغه ملکونو کې هغه ته فضائل حج د حج فضائل ډیر خلکو سره وي دغه کتاب د په دې ورولې چې د حج مسلې بیان شي او هغه کتاب د شرکیات نه ډک دی په کې شرکی خبرې قبر کې دا چې جو قبر کې دای درو سیسم خو له جوړ شغه ته وو زمو شفاعت او دا ټول شرک د خبرې به تخې چې سبا کور کې دا کتاب پروت دی سبا ګاډي کې دا کتاب پروت دی سبا مکتبه کې دا کتاب پروت دی کوم چې له توحید عقیده یې ستکی یو مولا ته معلوم شو چې یو مولا په تقریر کې او بیانونو کې د شرکیات او د قسم خبرې د غیر الله د مدد ته د قسم خبرې کې د قسم مولا د خپل جماعت نه ویسته په کار دی او که ستا اوس نه لسی جماعت نه دی ویستو نو په هغه پسې موز نه کوي شاته د هغه تقریر او خطبې له به نه شي دا بعض وایي نه نه الحمدلله وایي به مونږ اثر نه کوي چا ویي چې اثر نه کوي ته کی نور ده د رسول الله څه وایي وایي بعض بیان داسې چې جادوی جادو دا بیان کول هم یو فن دی ته به د دې بیان د لاسه د خلکو د زړونه خپل طرف ته راړې دا یو فن دی نو چې اوس په دې کې د باندې یو تکړه بریلی واوړي چې هغه تیز بیان کوي او ته ورته لاندې نه شي چې نه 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 زه ښه یم نو اخر کې ورباندې دغه اثر یو شیې ته کېناست په بیان کې تکړه چالا کرے خبرې کولی کولی شکی خو یې کړې کنه کم سے کم دغه د هغوی غټ مقصد دی چې صرف ته څه شي شکی شي چې شکی شو کار روان شو هغوی د دا قسم مولیان کتابونه استادان کې سټي بیانونه د دین خپل معاشره خپل کور د سپاسات بل به مونږ کې دا مرز دی پښتنو کې پښتانه الحمدلله په دین ډېر سخ مئین دي واضح خبره د دې قوم د دین سره تعلق دي او لې دې قوم د تعلق همیشه دین سره دغه شان ساتي خدای هغه دین سره چې کوم سوچي دین دي سادهګان دي مثال کې زوی ځان ته بیانونه جوړي په موبایل کې د ته پته وي زموږ یو بیانونه چې بس دې سم خوشاله یو بیانونه چې خدای ته پوښتنه یې بیانونه چای کور کې واړه بیانونه اوري سم خوشاله خاطر ته پوښتنه کې چې بیانونه اوري د دې سره سوچ نه په موبایل کې د بیان راغې په واتس اپ یا فیسبوک باندې چې راولې بده پټه کا و بلګه کې ته بنای چې سره کې وښ کې مرش یو ډېر خو له بیان خاطر ته پوښتنه کې سره سوچ دې د سم منهج دې د دې عقیده ده نګر په دې کته پوښتنه کو په قبیل کې بدل زهر در کې د دې ډیر لور کړی بیا دې مولا سره دوی دې تعلق جوړ شي چې بیا که څوک په دې باندې رد کوي ته مخه پکې چیرې دا ولي بس مقررین په پاکستان کې ډیر مشهور دي د خلکو بیانونه ډیر اوریدلې صوفیان دي د خلکو بیانونه اوریدلې وس منګه هغه باندې رد کو کله کله په درس کې چې ګور پلانی دا خبره په تقریر کې غلطه کړه پلانی غلطه کړه نړی ډیر اوریدو د لاسه دي خلکو په دې ځړ کې دیسه مقام جوړ کړی دی چې زمونږه خبره چې هغه په دلیل بینایي هغه ته خنخ کوي او دا هغه خبره چې هغه په قصو او په خوبونو بینایي هغه ته صحیح کوي ولې ځکه چې دې بیانونه ولا په ځړ کې یو اثر کړی نو لیک ته پوس کوي بلې ته دا وایم هر بریلې ګورې شین پټکې نه چي ها کنه هر بریلې شین پټکې چي نه او نو صوفی ته دا وایي چې صوفی یم او نه د حدیثونه منکر سره ته وایي چې زه حدیث نه منم بلکې هغه ته وایي چې زه یو علمي خبره ته کوم هغه او نه شی ته وایي ظاهر کې چې زه صحابه کرامو سره دښمنی ساتم مته استاد د زمات استاد د زړه نصیحت ته جوړ ډیر احتیاط کوي خاص کر نن سبا د ټیکنالوژي په دې زمانه کې ډیر زیات احتیاط کوي د زه تاسو ته خبره کوم لیک رور چیرور تکي او زه دا غواړم چې تاسو د عقیده خراب نه شي تاسو د منهج ته خراب نه شي او الله دې نه کی الله دې زموږ منهجونه او زموږ د عقیدې د الله حفاظت وکړي او نن سبا د فیسبوک او د شینه د ګن بلد هر چا سره شتي او په دې فیسبوک کې فیسبوک ولدا دا خو نه دی خو دې چې توحید عقیده غری بیانونه شرکی او چې توحید عقیده نه غبنه نه شرکی خو هر چا ته اجازه دا یوټیوب شي دا شینه په دې کې غټه ګن بلا پراته ده نکړ نه کړه دا بس ورونه کینی او بیان ووري متاثر شي چې دا یو دی ووري دو بیا به دې مولا بل بیان لټه بیا به دا بل لټه بیا بل لټه بیا رور ته دا په منهج باندې شي رور دا سره محبت قائم شي دې ته ستې نصیحت دې خلکو ته چې موږ نن سبا وګورو
نو شرک شتی کی نشتی شتی او سوک چلی شرک نے انکار کی دا وغیر جاہیل انسان دی حالاتو دی چو گوری دا امت تا جب امت کی شرک روان دی زمان استاو دا پارا زمان استاو دا پارا یو سو کارو میں کول پکار دی یا یو سو خبری بیزن سر یادی ساتا اولنی خبر کم شرک چی وز کی ہم داغ شرک دی کم چی دا مکی مشرکینو بکاو دا دی قیمتی نقطہ دی سر یادی ساتا دا باز داوی وی نانا دا نن سبا مشرکین کلمہ وی اگو کلمہ وی نا نا خبر خو ما پاولا کی بیان کر چیو انسان دا کلمی سرا مشرک کی دیش یو انسان دا کلمی سرا کافر کی دیش یو انسان دا کلمی سرا مرتد کی دیش نا دا ابو جہل شرک تی نماب کی گیا زمان دا وقت مشرک شرک دیسا شی اگر نماب شی بلکہ آغا مشرکان زمان دا مشرکان نسا دی غور دی او غیرت کو پا اللہ بیان نن سبا مشرکان دا خود دوم رب غیرت ری جیسا سر پزر کسا غیرت نشتی پا اللہ بیان ابو جہل ابو لحب دا دوی نخو دوی بہن چلو نے نکو اگوی کچھ دا اللہ سر سک شرک کردی دی غیر اللہ نو نیکان خلقی شرک کردی دی یو دویم یہ گٹا شرک کردی یا اون شرک کردی او زمان داری وقت مشرکان دوی بہن چرسی بنگی دا اللہ سر شرک کردی او اگوی دا نمدلا چی دیسی ناول انسان دا اللہ سر شرک شدہ اگوی نمدلا او زمان داری وقت مشرکان منی که نمانی منی ابل روزی یو خود اگر دا مٹکے والی سرکار خانو دے سکے مٹکے والی سرکار منگی والا دا منگی والا دے جی دا دے سرے چیز تک کینے اس تا سخہ برائی نو دے تبہ ہوئے نو دے با دے منگی لا لسو دم دے دم پاس لگا دمان دی دا آل تا خود صاحب ظاہر ہے کہ دا شوق نیشی پورا کولا کنے جی ڈولکے روڑی ہوئی یو سکے دغه منګې وی او خلکو ته وی حاجتونه د خلکو له زو الله دې پوره کړي دا دغه ولې مټکې ولی سرکار د دې مبارک هم د مشرکین وی چې دا یو ډېر دیندار سړی دی او د دې د الله سره حصه ده ولی یعذو بالله د مکې مشرکین دا خبره نه منله چې داسې یو ناول انسان دی د الله سره حصه نه دا وی نه منه دا غته خلې شو ابو لنې پکې یو کته الټراساوند ولی سرکار چی دا بگل ایسا بلا دا ترسان والی سرکا چی دے سکی ویدے دا زنانا بخیٹا کی جیرین دا معلومی معشوم معلومی چی دا لکھ دا کہ جنید دا صحیح شو دیدی پورے بے اومنو کی دی جیدہ بودی سترگو کی دی صدا غی جیدہ نبودی سرمن کی زی خسیل پر دیزی خبر نینا والا رکھا دا دام معلومی چی دا لکھ دا کہ جنید بے دام معلومی چی عمر بے سم رہی او دام معلومی چی رزق بے سم رہی او دا معلومی چی غمون و مصیبتون و بدوانی سنگی او یو دنیا و تناست دا لکت دا تاسو موی چی سوک بوی چی لکت دا الٹرا ساوند بگی ستا ہوئی تا وزا ما استا عقیدی برابر دی الحمدللہ نو دی خبری بتعجیب کی اوڑا اگوی بتعجیب کی نا اگوی الٹرا ساوند والی سرکار بزیزو تو تلیپون گوی چھتر اگوی الٹرا ساوند والا بزیزو خدق شانی ہوئی او کدی وخان دل یہ دی ساخ و دی خبرو کرنا کبو سی دوانی برشو وجنی دیم گوره وجنی دی چرا ترا چلو نکی نه ما خبر ده که ولی چی ده نن سبا مشرکان ده آغا مشرکان نه جد پلیت تی آغا ده دوی نسو آغا خو دوی ما خبره چی ده امت تی حال تاو گرونه دوی ما خبره زن سر یاد ساتی آغا ده چی سوک ده دین انکار کهی چی ده امت کی شرک نشتی نو ده جاہل ده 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 امت حالات ندی معلوم دری ما خبره چی کل موتا تا پتا ہو لگی دا چی پا امت کی شرکشتی نصبہ کھو کوشش بکو چی دا توحید دا عقید دا بیان کھو زیب زیب بیان کھ دا لا الہ الا اللہ دا آواز زیب زیب اچت کھ اول شروع جی نخپل کورنو کھا دا خپل پلا سر را بیتو گھا دا خپل مور سر را بیتو گھا دا تا سگور زنان نسیت کوم گھا دا بوداگان او دا بودیگانی گرے اکثر دا دوی دا عقیدون دوی بچیم نی خبر خب از دوی لوی کڑی دا آقا مزدوریانی که پیسی روڑی کور دا خبر روانا سکی زمان پلار پینزه وقت موز که سکی زمان مور خو اقوی و سروی نفلی رو جیم نیسی رات سر نو دا دی بوداگان و بودیگان و سر کینی پا طریقه نظریه معلومه یه دا سا عقیده دا دی دا باباگان و بارکی سوی دی دا غیر الله دا بندگی چکی دی و بارکی دی سوی پوین که چی دیسنا اللہ سعطا لیچه دا جهنم توانا چی دا خپلو بچو عقیده توحید که پا مدرسو که پا سکولونو که
خپل بچی بچی چې استاد پسې ملګي چې هغه عقیده خراب وي، ځکه چې ماشوم د ماشوم د تربیت چې ده څه دی، دا ډېر اسان دی ګورې. ځکه یو ملګري قصه کوله چې زموږ په علاقه کې یو کس دی، هغه خپل ماشوم یې اسکول کې داخل کړه. ماشوم به اسکول ته تو راته وړي کې هلک به درېیم کې وي. یو ورځ د پلار ته پوه شو چې تاسو په اسکول کې نن څه ووي، وی نن موږ ته دا خبر وخو چې په دنیا کې دوه غټ شیطانان چې دي، هغه ابوبکر صدیق او عمر رضی الله عنهما دي. ولیعاذ بالله. نو چې کله هغه پلار یې لاړ او تحقیق وکړ، هغه استاد شي و، هغه رافیزي و خبیث، د ماشوم ته څه پته لګي چې دا شیعه دی که دا بریلی دی که دا صوفي دی که دا کوم منهج والی دی. اصلاح کوشش کوي او بل د خپلو بچو تپوس کوي، د خپل کور تپوس کوي، د خپل مولا تپوس کوي، د څه نظریه دی. کوشش پکار دی محترم، خاص کر هغه کسانو چې هغوی سره څه څه علم وي دا مسلې زده کړي. تاسو موږ سره کښېنئ په درسونو کې، الحمدلله ډېرې مسلې به توحید تاسو زده کړي. نو په تاسو باندې به ذمهواري غټه ده چې دا مسلې اوس مخې ته څه کوي، مخې ته یې ورسوو. دغه شان امت ته د امت بیماریانې بیانول او د هغې علاج هم بیانول، صرف بیماری بیانول خو نه دي. کنه ته چې کله ډاکټر پسې ورشي، ډاکټر ستا بیماری معلومه کړي چې دا یې بیماري ده، بیا ته د هغې څه وښي، علاج درته وښي چې دا دوایي ده، دا وخوره بیماري به د الله په حکم سره ښه شي. دغه شان موږ به صرف د امتیانو ته او د امت ته او د مسلمانانو ته د دوی هغه بیماریانې صرف نه ښیو، بیماري او د هغې سره علاج. نو توحید شرک چې دی دا بیماري ده، علاج یې څه دی؟ علاج توحید دی. موته به لازم چې دی هغه توحید به بیانونو دا به دوی نه ختمي. بیا آخرنۍ مسله زموږ سره په درس کې دا اهمه مسله ده، هغه ده چې د دې خلکو تعلق، د دې مشرکینو تعلق د قبرونو سره ولې ډېر دی؟ که تاسو د مشرکان لیدلي که غالبا د دوی تعلق د څه سره دی؟ قبرونو سره دی. اولنی غټ سبب جهالت، قرآن او حدیث نشته، بلکه که قرآن و حدیث بیانه نه څوک دې پرېږدي نه په علاقه کې، او ته وهابي او وایي او تکوي. دویم د دروغو قیسې، بیخ بنیاد چې د انسان د عقیدې وباسي هغه څه شي د دروغو دا قیسې. څه ناسومه او قبر نه و کس راغې او راپاڅېد او لاس یې راوویست او ما ته یې ویي چې راشه زه مراقبه وم او زه دې شم او زه دغه وم. دا بس پکې راشي څه وي یره د پلانې څه قبر ته د قبر نه دېسې خوشبو روانه وه، څه خوشبو دې روانه. دا قسمه قیسې د دې خلکو تعلق، د دې مشرکینو تعلق د قبرونو سره ښه ډېر کي. دغه شان د خوبونه بیانول، د خوبونه په خوب کې مې دا ولي او په خوب کې مې دا ولي، او بلکې اکثر د درګولو د مزارات چې دي په دې مسلمانانو په دې ملکونو کې دا ګوره دروغ دي، اکثر دروغ دي. لکه اوس د علي رضی الله مزار چې دی، دا ګوره درې څلور ملکونو کې شته، افغانستان کې جوړ کړی، عراق کې جوړ کړی، په ایران کې جوړ شوی، څه به ریاشي ګوره به کم کمزي کې دی دی نه څه وو. نو سړی به وچې ځه په دې درېو کې به یو ته خلک پراته وي، د شیګانو ته پراته دي او چغې ورته وایي د قبوري ورته پراته. نه نه، په درې وڼو باندې سم حل جوړ دی. نو دا خبره خو واضح ده که نه چې دې کې دوه دروغ دي؟ واضح ده که نه ده؟ نه څه ته پراته دي، هسې پراته دي. دغه شان د حسین رضی الله عنه قبر دم په دې به څو ملکونو کې دی، د فاطمه رضی الله عنها قبر په دې بسو ملک، عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه قبر په دې بسو سو ملکونو کې داوی کوي زموږ سره د عبدالرحمن بن عوف قبر. او نن سبا دې فیسبوک کې مې لیدلی کنه یو اوږد قبر چې د تصویر به ویسته، یا نن سبا د فوټوشاپ چلیږي، فوټوشاپ کوم ملګري چې کمپیوټر یې استعمال کوي په دې باندې هر څه کې نو قبر له سیز له ګوګل کې به ته ویږي سبحان الله د پلانی صحابي رضی الله عنه قبر. نو بیا تسوی خلق به تحقیق کو گیسو چیر دا دیکھ نه دی نه نه پس مخی تینا شرکو مخی تینا شرکو مخی تینا شرکو دا دروغ نه شرکی. اپنس میو مشین وری دا سلائی مشین پخانه مادل پخانه مادل ہو چرت نو آگی تیلی کری ہوئی دا خدیجہ رضی اللہ عنہ دا جامو گنڈے دا مشین پا ہوا کی کیمری کمزی کیوی اگر تصویرم زوڑ او پا ہوا کی دا مشینان ہو دا کم مشین چې زمونږ سره دی دا تقریبا د نن نه سره پاس 1500 کاله مخکې جوړ شوی، سره پاس 1500 کاله دا مشینه دا کم چې مونږ سره دی دا سره پاس 1500 کاله مخکې جوړ شوی. نو خدیجه رضی الله عنها سره دا مشین دی کم چې دره خو نه خلک خو تحقیق نه کوي، خبر روانه مخې ته وګوره سبحان الله سبحان الله ډېر بوته جړلی مې دا خبره په سړي باندې ډېر اثر کوي چې دغه مشینو په دې باندې به هغې لاس لګولی، په دې باندې به هغې رسول صلی الله علیه وسلم جامې ګنډلې.
دغه شان ویختو یی پرتی وی د رسول سم ویختو مبارک دغه پیزا او دغه پیاله او دغه توره او دغه پلانه او الله نه درسه بگی وشتي خوړی خلک درو نو ما خبره ده کوله چې دې دروغ د قصې چې پلانې دي سه او دي سه او دغه شه زدي شه د دې د لاسه د خلکو تعلق د خاص کړي مشرکین او غیر قبرونو سره زیات شي او اکثر د درګونو چیرې ده دروغ دي پرې کې اسم نشته اکثر دروغ دي د نبی سونی برته د خورو ډیری ته ولاړ او غټ مقصد د درګونو ولا سره ولې زیات شي وي ذکر راشي د تلو ما ګرځیدم دي شي نو دې البته عبد الله غازی دی د غټ درګه بګی داغه دی به داګه نه واړه کوډیر شي په سونو سره په کراچی کې دن نه نه غالبا نو باندې شو ګرځیدم مجر حالت مخامه خو نه جله څنګه نه قدم په قدم ته درګه ملوې دی شي سوال داري جوړی د درګونو ډیر شي دی جواب داري د تجارت په دې چې کې پیسې ګټلې کیږي نه د ببل سکی نشته په مزدوریانو کې سعودي عرب ته راغلي ځان دې ستړي کړی ته ورجو د پیسې ویني دي څو پیسې ولایت ول الله دا غمال من ساتي دا شمت اوس ته پاوله کی دا وی چې دې خلکو شاته د چاله استي د دې خلکو د لاسه د کفار د دې خلکو شاته د کفار ول استي نو شو کو د سنوي دوی د خپل درګه دغه پاکستاني افغانستان دیز کی خبره کې دوی د درګونو ګر انګریزان ملکونو کې وخشته او خې حفاظت او حکومت ور کړی نه دا یو غټه وجه دی مزارات د زیاتېدو یو څو مسایل چې توحید سره تعلق ساتو یا د شرک سره هغه بیان کړو ان شاء الله زموږ د درسونو د سلسله د روانې د شرک په دې موضوع کې او دې ته ځان تنګوي نه ګوره دا خو بنیاد دی دا خو بنیادي خبرې دي چې موږ د دې شرک هغه کلمی راوباسو چې خلکو ته پته وي چې دا شرک دی دا یې نقصان دی دا د دوی طریقه کار دی ان شاء الله په روانو ورځو کې به دا مسله بیانوو الله سبحانه وتعالی همیشه موږ له توفیق راکړي چې موږ توحید بیان کړو او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې موږ اصلاح وکړو د خپلې معاشرې او الله دې زموږ د ملکونه او معاشره الله دې د شرک د پلیتۍ نه لرې ساتي او پاک کړي چې الله ساتي دې سره چې زموږ د بیان اختتام ته ورسېدو وبالله التوفیق وصلى الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. په کوم جمعات کې چې قبر رسول صلی الله علیه وسلم د دینه منع کړی هلته مونځ نه کوي. حدیث کې راځي لا تصلوا الی القبور او په روایت کې راځي چې زما د پاره ټول ځمکه الله جمعات ګرځولې ده، یعنی د رسول صلی الله علیه وسلم امتیان په هر ځای کې مونځ کولای شي الا المقبره والحمام. شوی ده او د اسمات د زینه او د مقبرې نه رسول صلی الله علیه وسلم دلته مونځ نه کوي. نو په مقبره کې جنازی نمانزن علاو بل مزنه که چه قدر رسول سونه ثابت ده و نور چه بکم جماعت که قبری علت مزنه که مزنه علت فاسد ده یا مزنه بیا که که سلی کرده جاهیلی اس خبر نه اللہ دو دبخانه او که او چه کم جماعت که لاغین ختمول غوری تبا گوری چه قبر زور لگه جماعت زور کم چه زور لگه ببریده و نوی با ختمه که قبر مخ که جماعت و دوست جور شوی نصب ورانه جماعت ورانه او که قبر ورسته جوړ شوی نو بیا به دا قبر ورانه او د دې سړي دا قبر وبل چې ته وړي. والله اعلم.